والوطن جوړو لا نړۍ سرسيال والوطن جوړو د کابل خروالی د زرغونتیا ریاست لوري د پنځم ناحیه اړوند له کوټه سنگي تر کمپني چوک د سړک د منځني ګلدان په بیارغونه چې سمو د وړاندې کار پیل شوی و لا هم روان دی. د دې ګلدان د بیارغونې په چارو کې د خاورې بدلول، چمن کرل، د ونو نیالګیو اصلاح او د پلو لارو د دهلیزونو جوړول شامل دي. د کرنیزې خاورې لیږدول او د ګلانو د خړوب سیستم رامنځته کول هغه چارې دي چې په ښه توګه به ترسره شي. د ښاري تاسیساتو پراختیا او ساتنه د کابل خروالی له لومړیتوبونو شمېرل کېږي چې په وروستیو کې ورته ډېره پاملرنه شوې ده.